الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دټول نړو مه خو دے راغله ملمنو تا زوم په یو شټ میسج باندې راغله په دې ګرمه کې د خپل قیمتي وختونو نه اس لحظه ویسته مون سره دا ټایم شریک کو ډیر زیاته مننه کوم د پیر صاحب زما کو پیر صاحب دے صادق صاحب او د نیک نام صاحب دا وی سره راغلی ملمنه او ملګری بیا په 13 د ګل احمد ظهیر صاحب ډاکټر دے پرېټه سے شروع دی وخت کې خپل کلینیک هم پرې خو راغله ډیر مننه کوم چونګه دا زاله وسلام دا خسته پروگرام جوړ شوی دا بایزی پختو ادبی ملګری جون خور د سوري لاندې دا متدل شاه بابو صدر صاحب دا وی هم ډیره مننه کوم چې دومره خاصه کړی دا سه خسته پروگرام را جوړ کړی دی څنګه مخکې او قاب نیازی صاحب هم دا خبر وکړه نن په جون خور کې ما وختي موبایل کتو هلن کې سپ ډیوټي او ما کتلی مینو دا میسجونه د سلورو پروګرامونو دعوت ما ته راغلي دي نو پروګرامونه ډېر زیات دي که ګڼه کمه وي نو دغه به ګرمونه خو د شعر داد شاعر له ورکوی دا خپل کموالی دا کم چې لږ خلک ناست و خپل اواز سره دا لږ خلک او په ډېرو باندې مخصوص کوم شعرونه درسره شریکوم چې زما په زړه د خره کار وځي زما بزړه د خره کار وځي ایستا چې پکانی زده کې لار وځي زما بزړه د خره کار وځي ایستا چې پکانی زده کې لار وځي او ستا به روخي ستاله اختیار نه ده ستا به روخي ستاله اختیار نه ده ستا له ونی بستا له خار وځي مننه ستا ستا به روخي ستاله اختیار نه ده ستا له ونی بستا له خار وځي یک میډیو ود انقلاب بلکړه کمیډیوا د انقلاب بلکړه شل کیټړه بلغار وځي کمیډیوا د انقلاب بلکړه شل کیټړه بلغار وځي غزل د سره شریکوم چې یو چا په مې د خار د کوسو کند سازولې یو چا په مې د خار د کوسو کند سازولې تالان را باندې ګړو چا شن د سازولې ورشت په د منزل د ناوې خېسه پیړې وېستې ورشت په د منزل د ناوې خېسه پیړې وېستې او حالات د سفر لارې د چند سازولې ورشت می د منزل د ناوې خېسه پیړې وېستې او حالات د سفر لارې د چند سازولې او ما د بیوسینه د بازار شربت ته نه کتل ما د بیوسینه د بازار شربت ته نه کتل غربت می د بچو په شوند تند سازولې مننه مننه ما د به وسینه د بازار شربت ته نه کتل غربت می د بچو په شوندو تند سازولې او کاتب یم په خپل قام د بادارانو چاري لیکم کاتب یم په خپل قام د بادارانو چاري لیکم اے د بازو خو د سوال وو ته جرن دي سازولې مننه کاتب یم په خپل قام د بادارانو چاري لیکم د بازو خو د سوال وو ته جرن دي سازولې مننه مننه جی کاتب یم په خپل قام د بادارانو چاري لیکم د بازو خو د سوال وو ته جرن دي سازولې اور راتلون کی امنیت ته مل کور لار خودلې راتلون کی امنیت ته مل کور لار خودلې دا سکه می پور نه خې سرګند سازولې ډیر مننه وریزی د ګمان سما په خیال را خورا کړي وریزی د ګمان سما په خیال را خورا کړي او کم سید جبین مشین کی خال را خورا کړي مننه وریاسی د ګمان زما په خیال را خور کړی او کم سید جبین په شین کی خال را خور کړی بادارا یو کونډه ستا په خار کې خیرات واړی ډاکټر صاحب بادارا یو کونډه ستا په خار کې خیرات واړی پولیس گئی په خپل بچی د شال را خور کړی بادارا یو کونډه ستا په خار کې خیرات واړی پولیس گئی په خپل بچی د شال را خور کړی تعبیر یې دروخان مستقبل را لوباس تعبیر یې د روخانه مستقبل را له وباس سیره مې په خوبونو د اقبال را خورا کړی مننه تعبیر یې د روخانه مستقبل را له وباس سیره مې په خوبونو د اقبال را خورا کړی او ښکارا په تور نقاب کې د چا جای د تندیخ کاری ښکارا په تور نقاب کې د چا جای د تندیخ کاری رانا په تور شپه کې سپین خلال را خورا کړی مننه مننه ښکارا په تور نقاب کې د چا جای د تندیخ کاری رڼا په تور شپه کې سپین خلال را خورا کړی او خبر شه سمندر قلندر برا ژوندې کړم خبر شه سمندر قلندر برا ژوندې کړم اراده مستاسینه تلک جال را خورا کړی
خبر شا سمندرا کلندر ورا جوان دیکھ لے رادم استا سینے تلے کا جال را خورا کڑے او پتا باندے مائن استا بجاری کو سکے ناس پتا باندے مائن استا بجاری کو سکے ناس تی کو سکے سودا دنے وکال را خورا کڑے مسکئی مسکئی کھیدلا د خپل کور نه خیرا کړه نام سے مسکئی مسکئی کھیدلا د خپل کور نه خیرا کړه قسم دی لوپټای په دیوال را خورا کړه مسکئی مسکئی کھیدلا د خپل کور نه خیرا کړه قسم دی لوپټای په دیوال را خورا کړه او پاتخ خپل صفت یې په زور زیر پکې ګول کړه پاتخ خپل صفت یې په زور زیر پکې ګول کړه ستاٹول شاعری پرمال را فرق کرے ڈیرا منانا جی ڈیرا منانا جی